Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zamang Ustasi topic de simple interest. Interest yani sud mang sa dua kisma de. Yau tawai simple interest bal tawai compound interest. Simple interest sa tawai mang sa dalta kuguru ratawai chi an interest which charges on initial value. Initial value means borrowed money. At the end of each period is called simple interest. Haga sud che the har period patere dusara pa karz shuri rakam bani charge ki. هغه سود چې د هر پیریود په تیریدو سره په قرض شوی رقم باندې چارج کیږي معنا دا ده چې موږ دلته اگزامپل کې وګورو موږ زر روپۍ قرض کړی دی او دا زر روپۍ قرض هم کړی دی د درې کالو دپاره یو دوه او درې کالو دپاره هم کړی دی نو هر کال چې تیریږي موږ په دې باندې سود ایښی دی چې لس فیصده سود به راکړي لس فیصده دا لس فیصده چې موږ اخلو نو دا به د دغې انیشل ویلیو له مخې اخلو یعنی چې څومره قرض ورکړی دی یا څومره قرض موږ اخیستی دی د دغې قرض له مخې به دا لس فیصده ټاکو یعنی همیشه به په همدغې باندې دا سود ټاکل کیږي یو کال تیر شو لس فیصده راغی سل روپۍ نو یولس سوه شوې دویم کال بیا لس فیصده لاسته راځي خو لس فیصده د دغې روپو دغه زر روپو دا چې کوم قرض شوی دی د دې لس فیصده بیا هماغه سل روپۍ کیږي دولس سوه بیا دریم کال تیریږي دریم کال تیریدو سره بیا لس فیصده سود راځي خدا لس فیصده ده چه لس فیصده ده زر روپو اما اغا چه کم قرض کرده و ده اما اغی لس فیصده بیا سل روپه کی نو دیا لس روپه شو نو مقصد داره چه دل تا منگا چه هر کار تیری گی و ده لس فیصده سود منگ چارج کهو نو ده پا چه بانی چارج کهو پا اینیشل ویدیو بانی اینیشل ویدیو مانا ها غا پیسی چه منگ قرض آگسته ره اول کی اول کې چې څو روپۍ موږ قرض اخیستی دی دې ته پرزنټ ویلیو هم وایي او دې ته چې دی نو پرنسپل هم وایي په دغه پرنسپل باندې یا پرزنټ ویلیو باندې چې ته قرض چې ته سود چارج کوې نو دې ته وایي سمپل انټرسټ چې هر څومره موده تیریږي او ته سود اخلی خو د پرزنټ ویلیو له مخې اخلی نو دا زموږ سمپل انټرسټ دی کمپاؤنڈ انٹرسٹ کے بے رستہ منگویو آگے کی دسی کی گی چھے اول کال کی چھے کم سود چارجی گی پہ داگا پریزنٹ ویلیو بانی چارجی گی پہ دوائم کال کی چھے کم سود چارجی گی بے پہ داگا پریزنٹ ویلیو نا بلکہ داگا پیسو بانی چارجی گی دا پہ درائم کال کی چھے بے لس پیسے دا سود چارجی گی نو پہ پریزنٹ ویلیو نا چارجی گی بلکہ پہ دے پیسو بانی دا سود چارجی گی یعنی دے دے بلس پیسے دا ورکے صحیح شو نو دغه قسم سود ته بیا وایي کمپاؤنډ انټرسټ دا بیا وروسته موږ وایو اوس زموږ خبره سمپل کې ده سمپل انټرسټ معنا دا ده که هر څومره کلونه تیریږي نو هر کال په تیریدو سره به سود که چارجیږي خو د هماغه قرض باندې به چارجیږي کوم قرض چې موږ اخیستی وو یعنی پرزنټ ویلیو باندې به چارجیږي یعنی پرنسپل باندې یعنی انیشل ویلیو باندې به قرض چارجیږي پوه شوئ ښه وس د دې نه راواخله تر دغه ځای پورې دغه درې کالو کې چې څومره موږ سره په دې درې کالو کې انټرسټ راغلی دی هغه درې سوه روپۍ دی او دغه زموږ سمپل انټرسټ دی په درې کالو کې دا قرض موږ سره درې سوه روپۍ سود جمع شوی دی صحیح شو دغه اندازه که موږ معلومو چې موږ چاته پیسې ورکړو په هغې باندې شپږ فیصده دوه فیصده درې فیصده سود کینو او موږ یو لس کاله بعد به په دې قرض باندې څومره سود جمع شوی وي نو دې لپاره بیا فارمول دا دی چې آی از اکول ټو پی آر دی آی زموږ سمپل انټرسټ دی پی پ
پریزنٹ ویلیو دا پریزنٹ ویلیو معنا دا پیسې چې کمی منگا قرض اخیستی دی یا هم چاته قرض ورکړی دی بارور منی چې ورته وایي آر زمونږ ریټ آف انټرسټ دی یعنی 2% سود مې خیری او ټی چې دی نو ټایم وخت دی ګوره انټرسټ کې درې شیان دي درې خبرې دي سود کې څو روپۍ دي ورکړي دي څومره وخت لپاره دي ورکړي دي او په 2% سود دي ورکړي دي نو دا درې واړه خپلو کې ضرب کړه تا ته به د سود اندازه معلومه شي څو روپۍ او په 2% سود سره او څومره وخت لپاره صحیح شو نو خلاصه زمونږ او دا ستاسې دا شوه چې سمپل انټرسټ څه ته وایي سمپل انټرسټ هغه سود چې همیشه په انیشل ویلیو باندې چارجېږي همیشه په قرض شوي روپو باندې چارج کیږي هغې ته وایي سمپل انټرسټ صحیح شو راځو نیکسټ سلاید کې زمونږ سره اگزامپل دی اگزامپل ته وګورئ Calculate the interest of a loan of AF 15,000 borrowed for 7 years at a simple interest rate of 8%. یو کس دی 15,000 روپۍ قرض کړی دی د اوو کالو لپاره او په دې باندې چې دی 8% سود هم راځي نو تاسو ووایئ چې وي په دې اوو کالو کې به څومره سود جمع شي څومره سود به لاسته راشي نو دلته مې سره فارمول داسې دی چې I از اکول ټو پی آر ټی پی پریزنټ ویلیو یعنی هغه پیسې چې موږ قرض ورکړي دي یا هم قرض اخیستي دي هغه دي 15,000 آر ریټ آف انټرسټ سود په کې دی 8% اته چې په سلو باندې ډیوایډ کړي 0.08 لاسته راځي او ټی وخت چې دی هغه زموږ اوه کاله دی نو تاسو وایي انټرسټ معلوم کړئ آی معلوم کړي او ما فارمول دی I is equal to P پا زیلی کو present value 15,000 دا R پا زیلی کو 0.08 او دا T پا زیلی کو وہ درے وار اخپلو کی ضربی گی دا ضرب حالت کی دی چھے ضربی کو منگ سر رازی 8,400 مانا دا شوا چھے پا وہ کالو کی با 8,400 روپے چھے دینو آغا سشے لاست رازی سیوازی سود لاست رازی خپل قرض چې و 15,000 خو د دې 15,000 نه علاوه 8,400 روپۍ به نور سود هم بیا ورکوي و کاله بعد بل اگزامپل دې اگزامپل کې هماغه اگزامپل ده خو خبره دا ده چې هلته ما سره وخت په کلونو کې و یعنی و کاله او دلته چې دی ما سره وخت په میاشتو کې دی که چیرته موږ چاته قرض ورکړو په میاشتو دپاره یې ورکړو 2 میاشتې 3 میاشتې 15 میاشتې 10 میاشتې 16 میاشتې نو بیا به څنګه کوو نو ګوره دا هماغه اگزامپل دی کالکولیټ د انټرسټ آف ا لون آف 15,000 بارورډ فار 9 منتھس اټ ا سمپل انټرسټ ریټ آف 8% 15,000 روپۍ دي 9 میاشتو دپاره یې په قرض ورکړي دي او 8% پکې سود دی نو په دې 9 میاشتو کې به څومره سود راځي نو اوس ګوره یا فارمول دی زمونږ آی از اکول ټو پی آر ټی پی زمونږ شته دی 15,000 آر هم زمونږ شته دی چې 8% دی او دا چې په سلو تقسیم کړو 0.08 لاسته راځي ټی زمونږ 9 میاشتې دی نو کله چې وخت په میاشتو وي نو هغه به تاسو بیا په 12 تقسیموئ 9 تقسیم 12 نو تی قیمت شو 0.15 خبره ټول همدیزي کې وه که چېرته موږ ته موده راکړل شوې وي په کال باندې نو کال خو مطلب که نه لیکلي چې 9 کاله نو هماغه خپله خبره ده 9 که 10 کاله که 2 کاله 3 4 خو که په میاشتو یې راکړي بیا به موږ دا بیا په 12 تقسیمو آی یعنی انټرسټ نامعلوم دی نو هماغه خبره ده چې دلته په فارمول کې قیمتونه وضع کوو 15,000 د پی په ځای لیکو د آر په ځای لیکو 0.08 د ټی په ځای لیکو 0.15 ټول خپلو کې ضربېږي او 900 لاسته راځي معنا دا شوه چې په 9 میاشتو کې 900 روپۍ سود دی یوازې سود ښه خپلې روپۍ 15,000 دي سود قرض او بیا به سره دا سود هم جمع کیږي 900 روپۍ سود صحیح شو بل اگزامپل ته راځو
دی اگزامپل کی اس خبر اسنا دی اگزامپل کی خبر ادا دا چھ من گوتا سرا مودا او ٹائم چھ دا پورا لا کر شے اول اگزامپل کی پکال بانیو پ دوین اگزامپل کی پ میشتی بانی مودا لا کر شے دل دا پورا زبان دا او گوری کیلکولیٹ دا انٹرسٹ اف ا لون اف 15000 بارڈ فار 56 days at a simple interest rate of 8%. Dawai we pinzal lazar rupai di aw agam qarz bani warkidi de shpat panzo suraz da para aw ta fisadi ki sud de nu ta su ay che de shpat panzo suraz ki ba tumra sud ki sud andaza interest rate ba pa de shpat suraz ki interest ba tumra di nu gore farmul khama re PRT پیز منگ دے پینزل لزرا یعنی چکم پیسے قرض دی پریزنٹ ویلیو پرنسپل آگا بارورڈ مانی چیز آگا پینزل لزر روپے دی آر آتا فیصد دی پسلو چی تقسیم کی صفر اشاریہ صفر آتا لازی آو تیز منگ اشپاک پانزو سو رزی دی کلا چی منگ سا ورزی لاستا رازی موجودی وی نو دا ورزی با پدری سا وشپیتو تقسیم آو صحیح میاشتیم پا دولس تقسیم آو لی خوک منگ تی دا ٹائم پا ورزو کی را کرده اینو دا باید پا دریسه و شپیتو تقسیمه و نو پا دریسه و شپیتو چی تقسیم چی صفر اشاریه یو پینزه شپگ لست رازی تاست وی انترست معلوم کهی نو انترست چی دا معلومه اول بپارا دا پی پا زیبانی خپل قیمت لیکو دا آر پا زیب خپل قیمت لیکو او دا تی پا زیبانی خپل قیمت لیکو تول خپلو کی ضربی گی یو سلوات یا اشاریه دوال لست رازی مانا دا شو چې په شپږ پنځوس ورځو کې به یو سلو اووه اتیا اشاریه دوه روپۍ دا زموږ سود وي خپله قرض پنځلس زره دی خو دا به ورسره بیا نور سود هم جمع کیږي صحیح شو نو دې اگزامپل کې موږ او تاسو سره موده په ورځو راکړی شوې وه د درې واړو اگزامپلو خلاصه دا شوه که ټایم په کال باندې وي خو هغې کې بس خپله چې کوم عدد را کړی و پنځه اته نهه لس کاله هر څومره چې را کړي هماغه لیکو که په میاشت وي نو میاشت بیا په دولس تقسیمو او که په ورځو یې را کړي نو ورځې بیا په درې سوه شپېتو تقسیمو صحیح شو نیکسټ سلاید کې موږ سره څه وایي دلته یو اگزامپل داسې دی چې دې کې دا درې واړه راغلي ګوره ورته اوس موږ ته څه وایي کالکولیټ د انټرسټ آف ا لون of a 15,000 borrowed for 5 years, 3 months and 17 days at a simple interest rate of 8%. The example ke mung tada khabar kai che 15,000 rupay qarz shwe de 15,000 rupay de sumra waqt para shwe di qarz mung awar kidi di de 15 kal da para aw dre mesh o wal suraz da para 15 kal dre mesh o wal suraz او قرض په دې کې سود په دې کې دی اته فیصده نو تاسو ته وایي چې په دې پنځه کالو درې میاشتو اوولس ورځو کې به څومره سود کیږي نو راځي ګوره پرزنټ ویلیو زموږ پنځلس زره دی یا پنځلس زره روپۍ قرض موږ ورکړی دی سود هم چې دی هغه اته فیصده پیښې دی ټایم ته راځو ګوره پنځه کاله پنځه به پخپله ولیکي درې میاشتې نو درې به راواخلي په دولسو به یې تقسیم کړي او اوولس ورځې دي نو ولس براوالی په درې سوه شپېتو به تقسیم کی د او په ځای موږ جمع لیکو ګوره ورته پنځه کاله او درې میاشتې او ولس ورځې صحیح شو نو دا ټول وخت بیا خپلو کې جمع ګوره پنځه په خپله لیکل شوي درې چې په دولس تقسیم شي نو صفر اشاریه پنځه ولس چې په درې سوه شپېتو تقسیم شي نو صفر اشاریه صفر اووه څلوېښت دا درې واړو بیا چې جمع کړو نو دې نه راځي پنځه اشاریه دوه سوه اووه نوي نو دا زموږ ټی شو دا قیمتونه راځي دلته دې فارمول کې وزه کوو پی آر ټي کې آی از ایکول ټو پی په ځای پنځلس زره آر په ځای صفر اشاریه صفر اته او د ټی په ځای باندې لیکو پنځه اشاریه دوه سوه نوي دغه پنځه اشاریه دوه سوه نوي درې واړه خپلو کې ضربېږي دې نه راځي شپږ زره درې سوه شپږ پنځوس معنا په پنځه کاله درې میاشتو اوولس ورځو کې پنځه زره درې سوه شپږ پنځوس روپۍ سود دی بغیر د قرض نه قرض خو دا دی پنځلس زره دی او سره دا به سود به هم جمع کیږي
نو دا زمنګا سمپل انټرست.